بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو په دې ویډیو کې به موږ تاسو په یو نوی ټاپک باندې کار کوو چې هغه د کریټینګ APK. APK stand for Android package kit دا او بل د logCat باندې به کار کوو. نو په دې ویډیو کې دا دوه شارټ ټاپکس دي، په دې باندې به کار کوو. APK اصل کې داس شي ملګرو تر نه پورې چې څومره ما اپس جوړ کړ یا په اپ باندې ما کار وکړ، هغه ما ډایرکټ انسټال کړ. خو که کس تاسو ته وایي چې یاره د APK فایل راکړه، یعنی EXE فایل، مثلا کمپیوټر کې موږ څومره سافټویر چې دی هغه EXE فایل لرو، او د اپ د موبایل اپ چې دی هغه ته APK فایل کولی شي په USB کې چاته ورکړي، او یا مثلا په ایمیل باندې چاته ورلیږي. نو هغه موویبل یعنی فلش ډرایوز باندې ته هم موو کولای شي، او یا مثلا په نور موبایلو کې ډایرکټ انسټالولای شي. کلیر ده؟ او یا فار ایگزامپل چې کله موږ تاسو مخکې لاړ شو بیا اپلوډینګ وایي چې څنګه تاسو ګوګل اپ ته اپلوډ کوئ، نو دغه APK فایل به تاسو جوړوئ. سمه ده؟ نو د APK فایل جوړول لپاره سمپل طریقه دا ده، را بشي بلډ او دلته کې فل حال لپاره APK باندې ګوره بلډ APK باندې زه کله کلیک کوم نو اپ ما فاینل کړی د خلاص شوی دی، نو زه به سمپل راشم دلته به بلډ APK باندې به کلیک کوم. بل طریقه یې جنریټ ساين APK ده، په دې باندې هم وروسته به تاسو ته انفارمیشن درکوم، خو فل حال لپاره په دې باندې به کلیک کړئ. دلته به تاسو لږ منتظر شئ، فایل به تاسو جوړ شي. زه ویډیو سټاپ کوم. نو ملګرو دا ګورئ دلته ولیکه چې APK جنریټډ سکسسفولي، هغې نه پس به تاسو لوکیټ باندې کلیک کړئ، دا به تاسو فولډر د تخلاص کې چې کوم ځای کې تاسو APK فایل جوړ شوی دی. نو دا ګورئ د app-debug.apk دا ما فایل دی. نو دا زه کولی شم اوس چاته په USB کې ورکړم، نو هغوی به کولی شي چې دا استعمال کړي په خپل موبایلو کې. زه به دې نوم چینج کړم، فار ایگزامپل سیسمی په نوم ورکړئ، یعنې سیسټم اپ ده. نو دا مثلا دا اوس د دې انسټالیشن طریقه څه شی ده؟ د دې طریقه دا ده چې دا فایل ولېږه چاته، او یا USB کې ورکړئ یا په مسنجر باندې یا واټ ایور. نو زه راځم دلته ګورم، دا زما اپ ده، زما ایمولیټر ده، زه د دې نه دا ډیلیټ کوم. سمه ده؟ نو دې نه به ډیلیټ کول طریقه دا ده چې دلته به راشه او دلته کې به دا پریس ونیسئ، دا خان اپ ده، دا به زه ان انسټال کوم. نو اوکې به کوم. تاسو ګورئ دا اپ ما سره اوس په دې موبایل کې نشته ده، په دې موبایل کې ما سره خان اپ نشته ده. نو هغې دپاره به زه اوس APK نه انسټالیشن کوم، ځکه دا خو انډرایډ سټډیو خو بارځي کې نه وي ما سره که نه. نو دا ګوره دغه فایل دی، دا به راواخلي، دې کې به ډراپ ډاون کې ډرګ اینډ ډراپ به کوي. سمه ده؟ دا چې ډرګ اینډ ډراپ دی که دا به اتوماتیکلی انسټال شي. زه دې خوا دا ګوره دا انسټال شو، دلته راشه وګوره مینیو کې به دوباره دا انسټال شوی. همدغسته کولی شي دغه فایل اوس چاته مثلا په USB کې ورکړي، خلاص هغوی خپل موبایل کې انسټالولی شي. دویم ما سره ملګرو خبره په logCat باندې ده چې logCat څه ته وایي. logCat یو بل کمپوننټ دی د انډرایډ سټډیو. دلته ګوره دلته کې پروت دی logCat، په دې باندې زه کله کلیک کوم دلته ګوره ډېر زیات انفارمیشن دی. دې کې دا ګوره مختلفه ټایپ مختلفه کلرز باندې انفارمیشن دی. نو په دغه کلرز باندې خبره کوو چې دغه انفارمیشن اصل کې څه دی. دې بټن په کلیک کېدو سره دغه انفارمیشن ختمیږي. سمه ده؟ نو راځو logCat باندې خبره کوو. که زه راشم دلته کې ما سره یو سلایډ دی، هغې کې ما logCat په باره کې مکمل معلومات ورکړی دی. نو د log کلاس اصل کې یو کلاس دی د log په نوم باندې دی، ته دا کمپوننټ د log کلاس په واسطه باندې اکسس کولی شي. سمه ده؟ او دا چې لپاره استعمالیږي، دا صرف او صرف د پروګرامر دپاره هیلپ کوي. صحیح ده؟ پروګرامر دې نه ډېر زیات ګټه اخلي. سپوز مثلا زه دلته راځم، دلته ګورئ تاسو ما بټنز جوړ کړي، دا logCat به زه فلحال بند کړم. اوس مثلا ما سره ګوره دا یو بټن ده، که زه دا بټن زیات کړم، سپوز به راشم ته دې نه دا کلر خو اول ختم کړه، سپوز کمان و دې نه دا کلر ختم کړم چې دا سمپل شي. هغې نه پس به ته وایم چې B1 یا به ورته وایم چې I. صحیح دی؟ انفارمیشن I ورک، انفارمیشن نیم ورک، او دا به زه کاپي واخلم. صحیح دی؟ دا به زه کنټرول X کوم، دلته به لاندې پیسټ کوم، د دې هغه لاندې دا ګورې I راغی. او همدغسې به زه به دې یو کاپي بله واخلم، کاپي یا 3 بټنز به جوړ کړم، پیسټ او پیسټ. نو 3 بټن ما جوړ کړه. دې ته به زه ووایم چې یاره دا ما سره W دی او دا ما سره بل څه شی دی E دی، یعنې ایرر ده. کلیر ده؟ اوس راځم دې ته بټن 1، دې بټن 2 او د دې بټن 3 ما څه ورکړه، دې آیډیا نه ما ورکړه. نو ما سره 3 مختلفه بټنز شوي. نو زه غواړم چې دې 3 بټنو په واسطه باندې log میسیجز اکسس کړم. څنګه باید اکسس کوم؟ سمه ده؟ نو دلته اول تاسو راشئ وګورئ log.ewidnv، دا مختلفه ما سره میسیجز دي. دا میسیجز شو کوي صرف څه دپاره چې پروګرامر هیلپ کړي، د پروګرامر هیلپ وکړي. فار ایگزامپل ما بټنز جوړ کړي، زه غواړم چې دا بټن وګورم چې یاره دا بټن کار کوي که نه کوي. نو زه په دې باندې به یو log میسیج پرېږدم چې هغه ماته شو کړي چې یاره دا بټن رښتیا هم کار کوي، یعنې ایرر پکې نشته ده. کلیر ده؟
همدغسې مثلا که پروګرامر مخکې ډېر غټ غټ پروجیکټو باندې کار کوي نو هغوی تر یو اندازه پورې کار وکړي خپل پروګرامینګ وکړي بیا هغې نه پس په لاګ کې ګوري لاګ کټ کې چې یاره دا ما کار تر دې پورې زه رارسېدلی یم دا کار کوي که نه کوي. اوس مثلا د دې بټنو باندې زه غواړم نور څه ټسک اپلای کړم خو هغې نه مخکې زه غواړم چې صرف ماته میسج شو کړي چې یاره دا رښتیا هم کار کوي دا بټنې. نو د دې لپاره به زه راشم دې ځای کې هلته ګورې ښه ما بټن 1 باندې بټن 1 زه به دا کوډ ختم کړم. نو بټن 1 ما کنیکټ کړی دی زه به یې کاپي واخلم هلته به لاندې راشم هلته ورته وایم چې بټن 2 هلته ورته وایم چې بټن 3 دا هم بټن 2 کا او کنیکټ کړه د بټن 2 سره او دا بټن 3 واخله او کنیکټ کړه د بټن 3 سره. سمه ده. اوس دا دواړه مثلا کلاسز نشته دلته ویریبل نشته د بټن کلاس زه به ورته وایم چې BTN 2 او کاما BTN 3 دا مې هم جوړ کړه خلاص. اوس په درې وړو باندې زه کوډ کوم نو زه راځم ورته وایم چې BTN 1 ډاټ set on click listener new view by set on click listener. نو آی د بټن 1 باندې ما آی یعنی انفارمیشن دی راکوي سمه ده. نو زه به راشم دلته ورته وایم چې مثلا ماته څه وکړه debug log.i صحیح ده. نو دلته ګوره دوه پارامتر غواړي پیلنی فور ایگزامپل خپل میسج ورکړه چې my info دا ګورې info دا به د هغې ټاګ وي او دویم کې دلته کې مثلا انفارمیشن ورکړه فور ایگزامپل د انفارمیشن بټن is working صحیح ده. نو دا ما په دې شکل واخیسته. همدغسې به زه راشم بټن 2 ته BTN 2 dot set on click listener او دې کې به هم زه ورته واخلم دا به کاپي واخلم سمپل دغه به کاپي کړم کنټرول C هلته پیسټ کړم او ورته وایم چې دا یا به دوباره ولیکم ورته وایم چې log ډاټ دویم بټن د ماته چې دی W یعنی وارنینګ دپاره استعمالیږي دا. نو زه به ورته وایم چې my warning بیا کاما او هغې نه پس به زه ورته وایم چې the warning button is working the warning button is working کلیر ده. همدغسې دریم دپاره به هم زه نو ملګرو دا کوډ ما وکړه دریم بټن دپاره بس به دغلته هغه واخلم ډبل ډاټ چې لږ دا کوډ بیا لرې راځي مسله نه وي راته ښکاره شي ورته. نو دا ما واخیسته سمه ده. اوس زه راځم دا اپ یو ځل ته انسټال کوم تاسو وګورئ چې دا بټن به څنګه کار کوي سمه ده. دا ما انسټال کړه لږ ورته منتظر ملګرو اپ انسټال شو دا ګورئ IWE. نو زه راځم logCat ته logCat کې ګورئ ماته مختلفه انفارمیشن راکړی دی دا انفارمیشن په مختلفه کلرو کې دی زه دا ریموف کوم او هغې نه پس ګورئ زه دا اوس استعمالوم. نو پروګرامر همیشه چې کوم لږ کار وکړي په دې شکل باندې ځان ته سټیسفیکیشن دپاره خپل logCat نه کار اخلي. مثلا دې باندې ما کلک کړه تاسو دلته وګورئ د دې کلر څه شی دی دا ګورئ my info the information button is working که زه دې باندې کلک کړم دا ګورئ the warning color چې دی چینج دی the warning button is also working که دې باندې کلک کړم my error یعنی error button is also working یعنی درې وړه بټن کار کوي یعنی دا بټن اوس حاضر دي چې ته پې دې دپاره کوډ وکړي اوس هغه ستا مرضي ده چې ته څنګه according to your app څه رقم په دې باندې کوډ کوي څه شی غواړې په دې بټنز نه کلیر ده. نو د لاګ نه مطلب دا دی چې د لاګ کټ چې دی دا صرف پروګرامر دپاره هیلپ دی کلیر ده. که چېرته ایرر هغه په سور کلر کې راځي که چېرته وارنینګ په دې کلر کې راځي او که چېرته فور ایگزامپل انفارمیشن یا په دې کلر کې راځي. همدغسې ما سره نور هم شته مثلا نور ډي دی د ډیبګ دپاره استعمالوي که خیال م شوی همیشه دپاره چې دا زه استعمالوم لاګ ډاټ ډي استعمالوم نو هغې ته مرضي چې کوم کلر استعمالوي صحیح ده. او دا پریارټي دی دا اوله پریارټي نه های پریارټي ده لو همداسې راځي اخره پریارټي دا مثلا دا کلیر دی. دا وربس چې دی دا دومره ډېر نه استعمالېږي کلیر دی دا د دې یو کلر دی خپل نو دومره ډېر خاص نه استعمالېږي د هغه دپاره. نور فردر انفارمیشن د دې په باره کې که تاسو غواړئ نو انټرنټ باندې هم سرچ کولی شئ یا لاړ شئ developer.com ته هغې باندې ان اوورآل صرف ډیبګ چې دی پروګرامر دپاره هیلپ کوي خلاص.